بیا عیسی یریحو ته ننوته او د ښار په منځ کې تېرېده. هلته زکریا نومې یو سړی و، دی د ماسولچیانو سردار او ډېر مالدار و. د هغه دا تلوسه وه چې عیسی به څنګه سړی وي، خو فقط مندرې و او د ګڼو خلکو له وجې یې هغه لیدلی نه شو. نو هغه د خلکو نه وړاندې منډه کړه او یوې ټیټې ونې ته وخته چې هغه وویني، ځکه چې عیسی هم په دغه طرف روان و. او کله چې عیسی هغه ځای ته راورسېده نو پورته یې وکتل او ویې فرمایل چې ای زکریا زر راکوز شه، زه ضرور نن ستا کور کې میلمه کېږم. نو هغه زر راکوز شو او ډېر په خوشحالۍ ورته هرکلي وویلو. نو خلکو چې دا ولیدل نو ټول ځان سره وغورېدل او ویې ویل هغه د یو ګناهګار سړي کور ته ورغلو چې ورسره میلمه شي. خو زکریا ودرېده او مالک ته وویل مالکه زه خپل نیم مال خوارانو له ورکوم او که ما له چا نه په دوکه باندې څه اخیستې وي نو هغه له به یو په څلور واپس ورکم. عیسی هغه ته وفرمایل چې هم نن دې کور ته نجات راغلی دی، ځکه چې دی هم د ابراهیم زوی دی. ځکه چې ابن آدم دې له راغلی دی چې روغ شوي ولټئ او بچي کي. د هغې لا دې ته غوږ و چې عیسی ورته یو مثال وویلو، ځکه چې هغه اوس یروشلم ته رانږدې و او د هغې دا ګمان و چې د خدای پاک بادشاهي اوس زر په ښکاره کېدو ده. هغه وفرمایل د یو لوی خاندان یو سړی په اوږد سفر یو بل ملک ته لاړو د دې دپاره چې هغه بادشاهت حاصل کي او بیا واپس راشي. خو اول هغه خپل 10 نوکران راوبلل او هر یو ته په دې وینا سره د سرو زرو یوه سکه ورکړه چې دوی پې سوداګري کوي تر څو چې زه را واپس نشم. خو د خپل ملک خلکو ورسره کینه کوله او په هغه پسې یې یوه جرګه ولیږله چې موږ دا سړی خپل باچا کېدل نه غواړو. خو بیا هم هغه د بادشاه په حیثیت واپس راغلو او کومو نوکرانو ته چې پیسې ورکړې وې هغې ته سوال جواب ولیږلو چې دا معلومه کي چې په دې کې هر یو څومره ګټه کړې ده. لومبی راغې او ویې ویل صاحبه ستا د سرو زرو سکې 10 نورې ګټلې دي. هغه جواب ورکړ شاباش ته ډېر ښه نوکرې، ځکه چې تا په لږو کې خپل ځان ایمانداره ثابت کړ، ته د 10 ښارونو حاکم شوې. بیا دویم راغلو او ویې ویل چې مالکه ستا د سرو زرو سکو 15 نورې ګټلې دي. او هغه ته وویل چې ته هم د 15 ښارونو حاکم شوې. بیا بل نوکر راغلو او ویې ویل مالکه دا ستا د سرو زرو سکه ده، ما دا په رومال کې نغښتې وه او سنباله کړې مې وه. زه ستا نه یېرېدم ځکه چې ته یو ظالم سړی، هغه څه اخلې څه چې ستا نه وي او هغه څه ریبې کوم چې تا کرلي نه وي. هغه جواب ورکړ ای بدتمیزه زه به هم ستا په خوله تا سره انصاف وکم. تا ته دا معلومه وه چې زه یو سخت سړی یم او هغه څه حاصلوم چې کم ما نه وي ورکړې او هغه څه ریبم کم چې ما نه وي کرلې. نو بیا تا ولې زما د سرو زرو سکه د صرافانو سره نه دی ایښې چې بیا ما په واپسۍ کې سره د ګټې اخیستې وې؟ هغه حاضرینو ته مخ راواړولو او ویې ویل چې دغه د سرو زرو سکه د ده نه واخلئ او هغه له یې ورکئ چې د چا سره چې 10 دي. هغې جواب ورکړ چې مالکه د هغه سره خو د اول نه 10 دي. هغه هغې ته وفرمایل زه تاسو ته دا ویم چې د چا سره چې څه وي هغه ته به نور هم ورکړی شي تر دې چې ورسره لا نور زیات شي. خو د چا سره چې څه نه وي د هغه نه به هغه څه هم واخیستی شي کوم چې ورسره وي. خو زما هغه دشمنانو چې زه باچا کېدل نه غوښتم هغې راولئ او زما په وړاندې یې قتل کوي.